السلام علیکم تاسو ګوره خیبر پاس زیم هجرت علی افریدی گرانو کتونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه چې په لنډی کوتر کې بیسیکلی د سره دوه مسالې دي چې یو د بجلی مسله ده او بله د سخاک د اوبو مسله ده د بجلی مسله که مونږ وګورو نو دا کافی حده پورې د سولر سیستم په وجه باندې حل شوې ده خو ولې بل خوا که مونږ وګورو د اوبو مسله اوس هم په لنډی کوتل کې د مودو راسې روانه ده او په هر دور کې د اوبو د سخاک د اوبو ډیمانډونه کیږي دا وخت مونږ د پاک افغان لوی لار باندې موجود یو د یوې چینې سره تاسو ته په نظر باندې را درومي دا یو وړه غوندې چینه ده خو مستقله ده کالو سر دا شړیږي او ښه کافي اوبه دي خو ولې برخه که مونږ ګورو په لنډی کوتل بازار کې د اوبو سخته مسله او دغه چینه که تاسو ګورو دا په یو کیلومیټر کې په 15 منټه فاصله کې دغه اوبه ورسره وي خو د حکومتي نااهلۍ په وجه باندې هغه بازار اوبه چې هغه بازار کې اوبه نشته او لنډی کوتل بازار ورسره ملحقه علاقې چې کوم دي دا د څښاک د اوبو نه محرومه دي که چېرته پبلک هیلت په دغه باندې یو منی پروجیکټ وکړي او وړوکی غوندې کار وکړي نو ډېر حده پورې دغه اوبو مسله چې دغه ځینې حل کېدای شي ځکه چې دا مستقل اوبه دي دوه درې انچي اوبه یو مستقل روانې دي سخته ګرمي تېره شم په دغه کې هېڅ کمی نه راغلی نو که حکومتي چارواکي دغه ته لږه پاملرنه وکړي نو د اوبو مسله ډېر حده پورې د لنډی کوتل د بازار د اوبو مسله کم از کم حل کېدای شي دا وخت مونږ سره دغه د علاقې یو ځایي اوسیدونکی دغه چینې له راغلی هغه سره به په دغه حق لباندې خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ما نامه توفید احمد دی او زه عالم خان اوسیدونکی یم او مونږ اکثر دلې ویزټ له راځومو که نه نو چې ګورو دا اړو په شکال کې دا روانه دا کالو سره روانه او دا اکثر چې باران وشي نو دا ډېره زیاته وي خو کمیږي بالکل نه داسې وخت قلم نه شوه چې دا چینه بنده شوې ده نو که څوک وغواړي دا حکومت وغواړي او دا عام کسان چې څومره یي دا این جی او والا شو نور کسان شو که دې ځای لږه توجه ورکړه نو تقریبا 15 منټه فاصله باندې مونږ ته بازار دی چې هلته سخت تکلیف دی باقي دلته لږ مخکې لاشي دلته اوبه نشته نو که دې ځای نه او ښه پورا یو فایده حاصلیږي که دا فایده حاصله کړي نو انشاءالله دې باندې به یو خلکو عجت پوره شي او ټولو خلکو یو هغه به پوره شي نو مونږ له پکار دي چې دا وګوري کسان راشي او دغه هغه نه لږ څه فایده حاصله کا دفاینه او دا اوبه داسې دي چې دا اوس ټوله کې کمی نو دغه سپیډ باندې دي که نه نو دا بیا وروسته ډېر زیات سیوا کیږي ډېر زیاتیږي اوس څه ټایم کیږي چې دلته باران نه دی شوی که نه نو دغه مه دا لږ سپیډ یې لږ کم دی نو مونږ ګورو مونږ راځو دلته صرف او د سو لپاره خلکو را درومي دلته پار وړکی یو جومات دی هغه کې منځونه دا څوک وکړي مسافر څوک راشي که نه خو دا اوبه مطلب فل ضایع کیږي لکه دا مونږ په استعمال کې را نه لې ډیره مننه ستاسو تاسو وکتل دغه ځایي اوسیدونکي هم دغه وینا وکړه چې دلته د پاک افغان لویه لار دا مسافر هم ودرېږي یو پکنیک پوینټ هم دی نو حکومتي چارواکو له پکار دي چې په دغزي باندې توجه ورکړي چې د مسافرو دپاره د پکنیک یو بندوبست هم جوړ شي ورسره ځایي خلکو ته د اوبو مسله هم حل شي ډیره مننه